سره دا موبایل دا موبایل چلیږي چې سره جیمیل اکاونټ سره ډیرو ته پلی سٹور آئی ڈی نه ډیرو ته ګوګل اکاونټ نه ګوره دوستو یا دا ویډیو ډیره هم دی چې تاسو وګورو تاسو به ډیر غټ نقصان نه بچ شو ډیر غټ نقصان نه اوس ما ته یو نوټیفیکیشن راغلو په جیمیل کې چې تا په جیمیل اکاونټ کې یو موبایل نمبر ایډ شو ډایریکټ ما ولیدو چیرته د جیمیل په ما ولادي د نمبر په کې چا ایډ کو څه کولم کو یو نوی نمبر په کې ایډ ما هغه بند کو هغه نه مخ خپل جیمیل ختم کو ډایریکټ مور د پاسورډ چینج کو د خبرې اهم مقصد مدا دی دوستو نن سبا سوشل میډیا دا ور دی هر یو کس ځان ته اکاونټونه جوړ کړي ټیک ټاک کې فیسبوک کې وغیرہ کنه پلی سٹور ای ڈی ډیر خلک ورته پلی سٹور ای ڈی نه مو خلک نو کدا غ ای ڈی د تاسو ولا چا خپل په موبایل کې کولا وکا تاسو نه هیکا د تاسو پټوان او د تاسو هر یو سوشل میډیا ولا ای ڈی یعنی ټیک ټاک ای ڈی وی تاسو فیسبوک وی پلی سٹور وی ګوګل وی جیمیل وی دا هر یو شی هغه کس تاسو نه به خپل ځان تړولې شي دی به ډیر زیات خیال کو تو کوم کسانو خو توشته فریفیکیشن نیوی کرده توشته فریفیکیشن ورطا لازمی وکو و دا به تاسو چی کوو سنگی سایه دا مولا جیمیل اکاون چا هی کرده دی یا چا سر پا موبیل کی کلاو دی او کنا طریقه دا تا خیم گور ورطا گورا دوستو دا ویدو دیر لازمی دی تا تاسو دا خپل مرگلو سر شیر کو زکس مو خلق دیر و ننی خبر ساغو تا دا ویدو رو رسیگی پیدا ورنا واخلی تا دا خپل چیکنگ وکی خپل جیمیل ولا توشته فریفیکیشن وکی تاسو په فیسبوک کې ویډیو ګورو فرست کمنټ کې تاسو ته د ویډیو لینک درکو ټو سټی فریفیکیشن دومره لازمی شاید نن سبا حالت کې ځکه هیکر ډیر زیاتی لکه څنګه مو تاسو ته کاله خورم د دې لپاره ټو سټی فریفیکیشن جیمیل لپاره ډیر لازمی وي به تاسو ولې چو کاغه نشي هیکوله خجو زه تاسو ته وخم چې تاسو خپل جیمیل څنګه چې کوک سابل چو کې استعمالي کنه په دا سیټ کې ګورو تاسو بلار شو جیمیل ته جیمیل مو کولاو کو پاسا گوڑ کې تاسو ولا پروفایل دی په دې پروفایل باندې به تاسو کلیک واخلو پاسا گوڑ کې صحیح شو په دې باندې تاسو کلیک واخلو د دې کې تاسو ته اپشن راغلو ډیرو په موبایل کې وی ګوګل اکاونټ ډیرو کې وی منیج یور ګوګل اکاونټ څه د سول لین ورته ما وکړو ګورو ورته د کایو په دې باندې به تاسو کلیک واخلو څه کله تاسو دوستو دې باندې کلیک واخستو دا به لغت لوړ مو کې به موبایل کې سم انټرفیس راوځي دا کې سم دا پاسا لیکنی څه کومې دي د مسول لین وکړو دا به ګوته سره دا څه اخسر ته تاسو یو سو دي چې یو اپشن تاسو ته د سکیورټي دا سکیورټي ولا اپشن باندې به تاسو کلیک واخلو څه کله دوستو تاسو دې باندې کلیک واخستو دې کې بلان دې لاړ شو لاندې لاړ شو دي چې تاسو ته لیکلي کس یو ار ډیوایس دا به مسول لین ورته وکړو وملیدو دې سره لاندې تاسو ته بلې اپشن درکړه مانیج آل ډیوایس دا مسول لین ورته وکړو لیدل شي په دې مانیج آل ډیوایس باندې به تاسو کلیک واخلو کلیک مو واخستو اوس په دې کې تاسو ته وخی چې تاسو له د جیمیل اکاونټ په څومره موبایل او څومره کمپیوټر کې کولاو دي دا ما کولاو کو و دې کې ګوره کسې دوستو موته دوا وخیلو دا ګوره کسې سامسنګ ان ان موبایل کې دا کولاو دي ماول جیمیل دبل لاندې ګلیکسی اس 23 کې کولاو دي دا غا ما ولا دي که تاسو ولا په موبایل کې نورې موبایل تاسو ته خي هغه نه به تاسو کټ کوو څنګه د لاندې یو اپشن در کړه د مسول لین وکړه ورته په دې باندې به تاسو کلیک واخلو چې کلیک مو واخستو د دې کې به تاسو ته پاس او اپشن راوځي سین اوټ دا که څه تل دې شي مسول لین ورته وکړو په دې باندې به تاسو کلیک واخلو چې کلیک واخستو به تاسو تر وته سین اوټ په دې باندې به تاسو کلیک او هغه کس نه به تاسو ولا ایمیل څه کومي جیمیل اکاونټ پلی سٹور هغه به ختم شي لازمی په کې ده دي چې تاسو هغه نه ختم کو بیا تاسو ورته پاسورډ چینج کو صحیح شو پاسورډ باندې ما ویډیو جوړه کړې ده تاسو په ټیک ټاک کې د ویډیو ګورو په پروفایل کې ما یوټیوب چینل منشن دي دنیا ویډیوګانې تقریبا 400 ویډیوګانې ما جوړې کړې هر یو شی باندې ویډیو ما جوړه کړې ده ضرور ځانو سره غا سبسکرایب کو ټیلی نشان حال ته کو کله زه ویډیو شیر کوم بیا به تاسو ته ملويږي په اخ کې تاسو ته هر قسم ویډیو ما ولا ملويږي صحیح شو خوښ دوستو دا طریقه و مو خود له امید لرم ویډیو به مو خوښ شي وي تل م تاسو ولا زیا کو خو امید لرم تاسو بور بنی پوي شو د ما په مطلب بنی چې تاسو دی ویډیو نه پیدا واخلو ویډیو ضرور مرګل سره شیر تلوي نه پامه.